بسم الله الرحمن الرحیم. نننی ټاپک زمونږه په ټارک باندې دی چې ټارک به څه ته ویلی کېږي. دې ته دویم نوم مومنټ آف فورس هم ویلی کېږي. ټارکو ته فزیسټ وایي او مومنټ آف فورس ورته دا ورته انجینیرینګ والا وایي. نو د ټرنینګ افیکټ which produce in the body by the application of force is called torque. کله چې په یو باډۍ کې د ټرنینګ افیکټ پیدا شي، ټرنینګ اصل کې موړاو ته وایي، د تاوېدلو د اثر پکې پیدا شي، خو د څه د وجې نه؟ د فورس د وجې نه. نو دې افیکټ ته به څه ویلی کېږي؟ دې ته به ټارک ویلی کېږي. یا دویم ډیفینیشن موږ د دې داسې کوو چې د کراس پراډکټ آف مومنٹ آرم اینڈ فورس از کال ټارک. ځکه چې میتھمیټیکلی زموږ سره ټارک برابر دی ټا از اکول ټو آر کراس اف. ځکه چې دا ټا دا ګریک لیټر باندې موږ ظاهرو، دا ټارک نه دا په ټا باندې ظاهریږي، داسې په دې شکل کې دا موږ لیکو ټا. نو دا برابر دی د آر کراس اف. اوس د آر او د اف په منځ کې زموږ سره کراس پراډکټ دی، نو ځکه موږ په ډیفینیشن کې داسې وایو چې د کراس پراډکټ آف مومنٹ آرم اینڈ فورس از کال ټارک. اوس دا ټارک زموږ سره په کومو خبرو باندې انحصار کوي؟ نو که عام موږ زموږ سره لکه دا پراډکټ په دوه قسم دی، یو کراس پراډکټ او یو ته ډاټ پراډکټ و. چې کله کراس پراډکټ ختمو نو موږ ساین تیټا لګو. نو اوس د آر او د اف په منځ کې کراس پراډکټ دی، نو دلته به موږ د کراس چې ختمو نو ساین به لګو، ساین تیټا. نو آر اف ساین تیټا به شي. اوس دا ټارک په دې دریو خبرو باندې انحصار کوي، یو په اف باندې، بل په آر باندې، او بل په تیټا باندې. که چېرته زه د تیټا کانسټنټ وساتم، تیټا لکه ساین 90 دا زموږ سره میکزیمم ویلیو ده، ځکه چې ساین 90 زموږ سره څه برابري؟ دا د 1 برابر دی. او د دې نه چې نور کوم پاس ځي لکه ساین 91 92 93 دا تاله به نیګیټیو ویلیو درکوي. او که فرض که ساین 0 زه ورکمه نو بیا ما څه راکوي؟ 0 ویلیو راکوي. نو که زه تیټا کانسټنټ وساتم او آر کانسټنټ وساتم، عام دا آر زموږ سره دته مومنټ آرم ویلی کېږي. نو په که اف سیوا کې نو فورس به سیوا کېږي. که زه اوس د تیټا او دا اف کانسټنټ وساتم نو که بیا مومنټ آرم سیوا کې نو بیا هم څه کېږي؟ ټارک به سیوا کېږي، ځکه دا ډایرکټلی پروپورشن دی. اوس دا ټارک زموږ سره څه کوانټیټي دا ویکټر کوانټیټي ده. چې ویکټر کوانټیټي ده نو د دې خو به خامخا څه ډایرکشن وي؟ زموږ سره دې دوه ډایرکشنه کېدلی شي، چې یو ته موږ کلاک وایز وو، صحیح شوله، او بل ته اینټي کلاک وایز وو. کلاک وایز زموږ سره دا چپ لاس په سایډ چې کوم سمت داسې راځي داسې، دې ته موږ کلاک وایز وو، او کوم چې پرې ښی سایډ باندې ځي دې ته اینټي کلاک وایز وایو. نو چې کله عام کنوینشنلی روایتي طور موږ اینټي کلاک وایز ټارک دا پازیټیو اخلو او کلاک وایز ټارک سالو دا نیګیټیو اخلو. د دې یونټ زموږ څه برابر دی؟ د نیوټن میټر برابر دی، ځکه چې د فورس یونټ څه دی؟ نیوټن دی، او آر دا خو ډسټنس دی، د ډسټنس یونټ میټر به شي. اوس دا مومنټ آرم څه ته ویلی کېږي؟ نو د perpendicular distance from the axis of rotation to the line of action of force is called moment arm or lever arm. اوس د axis of rotation دا په لزنی ټاپک کې مونږ ویلو axis of rotation مونږ هغه پوینټ وو چې کوم پوینټ نه د باډي روټیشن کوي. نو دغه axis of rotation نه چې کوم لاین اف ایکشن اف فورس دی، لاین اف ایکشن اف فورس مونږ څه ته وو؟ دا هغه لاین دی چې په کوم باندې مونږ څه کوو؟ فورس اپلای کوو. په کوم پوینټ باندې چې فورس عمل کوي هغه ته به څه وي؟ هغه ته به لاین اف ایکشن اف فورس ویلی کېږي. نو د دې لاین اف ایکشن اف فورس او د ایکسس اف روټیشن په منځ کې به دا کومه فاصله دا به پرپنډیکولر ډسټنس، نو دې ته به مومنټ آرم یا لیور آرم وایي. اوس بل ټارک causes change in rotational motion in force cause change in translation motion. دا هم موږ پیژنو چې کله په یو باډي باندې موږ فورس اپلای کوو نو په هغه کې د څه سبب جوړیږي؟ هغه د ټرانسلیشن موشن په باډي کې لینیر موشن پیدا کېږي. او کله که په یو باډي باندې ټارک اپلای کوو بیا ظاهره خبره ده په هغه کې به بیا څه کېږي؟ دغه کې به روټیشنل موشن کې به چینج راځي د باډي په دې موشن کې. نو خلاصه د دې داسې جوړیږي چې ټارک زموږ سره په څو خبرو باندې انحصار کوي؟ په دریو باندې، په مومنټ آرم باندې، په
فورس باندې او په تیټا باندې. اوس د دې دا اگزامپل په دې بوک کې ورکړي دي، خو لکه ستاسو پرې کې د تیټا داسې ډسکشن نه دی کړی، دا پرې فرسټ ایئر کې شته دی. دلته صرف د دوو خبرو ذکر کړی چې د مومنټ آرم او د فورس. که فورس سیوا کې ټارک به سیوا کېږي، که مومنټ آرم سیوا کې نو ټارک به هم څه کېږي، دا به سیوا کېږي، ځکه چې دا دواړه ډایرکټلی پروپورشنل دي. ښه اوس دا پرې بوک کې څه اگزامپل ورکړي دي. که تاسو دې ته سپینر هم ورته وایي. سپینر عام چې کومه پانه وي که نه، هغې ته سپینر وایي. یو رینچ دی چې هغه ته مونږ سکرونج په عام دغه کې په هغه کې کړۍ شانته لګېدلي، سړی ټیټ کوي را ټیټ کوي، او دا پانه چې کوم وي دا په خپله باندې فکس وي، دې ته سپینر وایي. دا یې سپینر دوه درې اګزامپل یې ورکړي دي. خو که تاسو دې ته خیال وکړئ، دا یې لکه هغه د دې ډسکشن په دې کړی چې یاره ټارک به په څه طریقه سیوا کېږي، چې کوم شی موږ سیوا کړو. ظاهر خبره که فورس سیوا کې مومنټ آرم به سیوا کېږي، دغه شان که دغه سیوا کې مومنټ آرم نو ټارک به هم سیوا کېږي. دا یو سپینر دی، د دې دا لینس سره کم دی او د دې دا لینس سره دا سیوا دی. اوس خیال وکړئ، دا یو بولډ دی، دا په موږ تاوو یا په مضبوطوو یا کلاک وایز تاوو یا انټي کلاک وایز تاوو. ګورئ ښه، دا اکسس اف روټیشن دی چې کوم پوینټ نه دا باډي تاویږي هغه ته اکسس اف روټیشن وایي. دا لاین اف اکشن اف فورس دی. لاین اف اکشن اف فورس هغه پوینټ ته وشي په کوم باندې موږ پوینټ باندې فورس اپلای کوو، نو په دې باندې زه فورس داسې اپلای کوم، نو موږ مومنټ آرم څه وو چې دا به پرپنډیکولر ډسټنس وي د لاین اف اکشن اف فورس او د اکسس اف روټیشن. دا لاین اف اکشن اف فورس دی دا، او دا اکسس اف روټیشن دی. په دې په منځ کې دا پرپنډیکولر ډسټنس ده که نه. اوس دلته آر کم دی، نو ظاهره خبره ده فورس خو په دې کې هم سیم دی او په دې کیس کې هم سیم دی، خو دلته آر څه دی، دا چې کومه دی زموږ سره کم دی او دلته سیوا دی، نو دلته به ټارک صحیح کم پیدا کېږي. اوس راشئ دلته مومنټ آرم څه دی، سیوا دی، نو ظاهره خبره ده چې د دې دا ټارک به څه کېږي، په دې کې به سیوا پیدا کېږي. اوس راشئ دې یو اګزامپل ده، په دې دغه کې موږ داسې کار کړی چې دلته موږ قصه د انګل څېړلې ده. که تاسو خیال وکړئ، دلته موږ دا سپینر چې کومه دی دا موږ د سلینډینګ پوزیشن کې ایښودی، نو دلته خیال وکړئ، دلته لاین اف اکشن اف فورس لاین اف اکسس اف روټیشن دا دی او لاین اف اکشن اف فورس دا دی. نو موږ به اوس دا فاصله نه اخلو ښه چې زه دې نه واله دا فاصله والم چې یاره دا ده، نه، موږ ویلو په تعریف کې چې دا مومنټ آرم به زموږ سره څه وي، دا به زموږ سره پرپنډیکولر ډسټنس وي د لاین اف اکشن او د اکسس اف روټیشن د دې په منځ کې. نو دا خو زموږ سره پرپنډیکولر ډسټنس خو دا نه جوړېږي که نه، دا به تاسو هم ایکسټینډ کوئ، دا به هم ایکسټینډ کوئ. نو بلکل یې خیال وکړئ دا پرپنډیکولر ډسټنس ده که نه، نو د لاین اف اکشن اف فورس او د اکسس اف روټیشن په منځ کې دا پرپنډیکولر فاصلې ته به څه ویلی کېږي، دې ته به وایي مومنټ آرم. اوس به دلته ټیک د سپینر موږ لینت وایي سیوا اخیستی دی، خو مومنټ آرم به بیا موږ ته دا اخلو ځکه چې پرپنډیکولر ډسټنس خو دا دی. اوس یو اګزامپل بل ورکړی دی چې په دې کې د لاین اف اکشن اف فورس او اکسس اف روټیشن دواړه څه دي، دا د یو پوینټ نه پاس کېږي. دا همدغه بولټ والی فرض کړه دا په لاین اف اکشن اف فورس هم په دې ډایرکشن کې دی او اکسس اف روټیشن هم په دې ډایرکشن کې دی. دا دواړه لاینونه پیرلل دي یو بل ته، چې کله پیرلل وي ټیټا به زموږ سره څه وي، زیرو وي، نو ساین زیرو د زیرو برابر ده، نو لحاظه هغه دی فورس هم شته دی او بیا هم زموږ سره ټارک څه دی، زیرو دی. اوس راشئ په دغه باندې ایکسپلین کوو، په دې مومنټ آرم باندې. د مومنټ آرم ته ګورئ، مومنټ آرم موږ ویلو چې د اکسس اف روټیشن او د لاین اف اکشن اف فورس د دې په منځ کې به پرپنډیکولر ډسټنس وي. لاین اف اکشن اف فورس هم د دې پوینټ نه پاس کېږي او اکسس اف روټیشن هم دا پوینټ دی، د دې په منځ کې هو ډسټنس نشته، ډسټنس زیرو ده، نو لحاظه دلته به ټارک زموږ سره څه وي، دا به زیرو وي، ځکه دا پوینټ دا دغه به بیا زموږ سره نه تاویږي، کولاویږي به نه.